زمان مدینه تزان غشنی روزی تزان یو ارمان بی فازرگی دا جانان کوچی تزان دا جانان کوچی تزان زمان مدینه تزان غشنی روزی تزان یو ارمان بی فازرگی دا جانان کوچی تزان دا جانان کوچی خدای څنګه ورشم غشنی روزی تزه ارمان می دی پزړګي هغه مدینه تزه هغه مدینه تزه خدای څنګه ورشم غشنی روزی تزه ارمان می دی پزړګي هغه مدینه تزه هغه مدینه تزه زمان مدینه تزه غشنی روزی تزه یو ارمان بی فازرگی دا جانان کوچی تزه دا جانان کوچی تزه زمان مدینه تزه غشنی روزی تزه یو ارمان بی فازرگی دا جانان کوچی تزه دا جانان کوچی تزه کالا باور زمازه دا جانان وکالتا دا غیو ارمان لرم دا جانان پخچی تزه دا جانان پخچی تزه کالا باور زمازه دا جانان وکالتا دا غیو ارمان لرم دا جانان پخچی تزه دا جانان پخچی تزه زمان مدینه تزه غشنی روزی تزه یو ارمان بی فازرگی دا جانان کوچی تزه دا جانان کوچی تزه زمان مدینه تزه غشنی روزی تزه یو ارمان بی فازرگی دا جانان کوچی تزه دا جانان کوچی تزه دا جانان دیدن غړم د نبی سلطان دیدن خوږ دی تر هر چارتا زم و مقبره تزه زم و مقبره تزه دا جانان دیدن غړم د نبی سلطان دیدن خوږ دی تر هر چارتا زم و مقبره تزه زم یا مقبره تزه زمان مدینه تزه غشنی روزی تزه یو ارمان بی فازرگی دا جانان کوچی تزه دا جانان کوچی تزه زمان مدینه تزه غشنی روزی تزه یو ارمان بی فازرگی دا جانان کوچی تزه دا جانان کوچی تزه دا قاری سر احمد زړه کې ارمانونه دي تلس په دعا رفته دا غي خواستونه دي دا غي خواستونه دي دا قاری سر احمد زړه کې ارمانونه دي تلس په دعا رفته دا غي خواستونه دي دا غي خواستونه دي دا غي خواستونه دي دا غي خواستونه دي دا خپلنات شیر په خو غواز د قاری فضلین زادی جنان او شعر د محترم ګور قاری مصر احمد جنان زمداري کو شماره د 002 132 شپږ او 0